د بخون کې مهربان څښتن تعالی په سپیشلی نامه د څو مهمو خبرونو سرټک په تیرو لسو میاشتو کې د هیواد په صادراتو کې 50% ډیروالی د سوداګرۍ او صنعت وزارت ویلي د لومړي ځل لپاره د وارداتو په پرتله صادرات ډیر شوي دي. صادرات ما در گران سال جاری یعنی سال 1401 به ارزش 1 میلیارد و 800 میلیون دلار میرسد که نسبت به سال گذشته افزایش چشمگیری داشته. په هیواد کې د خصوصي پانتونونو سقوط په اړه د خبرداریو دوام. د خصوصي پانتونونو ټولنه وایي که چیرې بندیزونه لرې نه شي شونې ده په راتلونکي پسرلي کې 15 خصوصي پانتونونه وتړل شي. او د اوکراین جګړې په اړه له اجماع پرته د شل ډلې ناستې پای ته رسېدل. د شل ډلې مالي وزیران د اوکراین جګړې د غندلو په اړه د ګډې وینا پاڼې په صادرولو کې پاتې راغلي. د ویلي له چین پرته د شل ډلې له وینا پاڼۍ سره ټولو هوکړه درلوده. دا خبرې په مادو کې له بدلون پرته بې ګټې وې. درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه ویان محمد شفیق وردک. د شعبان 15مه د حضرت امام زین العابدین رضی الله تعالی عنه د زوکړې لکه نیکمرغه کلیزې سره سمون لري. هغه امام چې د عبدالصالح په تعبیر د خدای تعالی یو له غوره عبادت کوونکو څخه شمیرل کېده. دیني کارپوهان د هغې حضرت شخصي ځانګړتیاوې ډیری یادوي، خو عبادت بیا بشري ټولنې ته د پیغام رسونې په برخه کې د نوموړي د اخلاقي سیرې یوه مهمه برخه خجونوی. د شعبان 15 سمون خوري د څلورم امام حضرت سید العابدین امام سجاد علیه السلام د زوکړې له نیکمرغه کلیزې سره. هغه مخکښ چې د هغې ورځو په ستونزمنو شرایطو کې وتوانید د عقایدو، اسلامي معارف او د آل محمد د دښمنانو پر ضد د مبارزې په تبیون کې د اسلام لپاره غوره خدمت کوونکی واوسي. د امام د درونی انقلاب رامنځته کېدو لپاره له پروردګار سره د نیایش په قالب کې د موعظې او حقایقو په بیان سره خپلې ویناوې او روایتونه متبل ورکول، تر څو له دښمنانو سره د مبارزې او د کربلا شهیدانو د وینې یاد ساتلو لپاره یو اخلاقي خوځښ واوسي. در قالب موعظه، در قالب نصیحت، در قالب ارشاد تعالیم اسلامی را برای مردم بازگو کرد و بخش دوم از فعالیت های فرهنگی امام سجاد علیه السلام در قالب دعا بود. امام سجاد علیه السلام در قالب دعا، در قالب نیایش مفاهیم اسلام، تعالیم عالیه اسلام را برای مردم بازگو کرد. لبلوری ده حضرت سجاد علیه السلام اخلاقی سیره او شخصیتی ارخ ده بشری طولن لپاره بیبدیل گنجینه اولگوده، لکه څنګه چې کړنو او گفتار د اسلام د ستر پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د رسالت د خاندان سیره را ژوندۍ کړې ده، او د هغه کسانو لپاره چې کلونه یې د نبوت له عصر سره واټن درلود اسلامي سالمه روزنه، د حق لپاره سرښندنه او پرهیزګاري پرمغان پرېښودل. شخصه اول امام سجاد علیه السلام توجه و رعایت حقوق خانواده است. امام سجاد علیه السلام صبح زود برای کار بیرون میشد. از حضرت پرسیده شد که برای چی بیرون میشه؟ گفت میخواهم برای خانواده هم صدقه بدهم. با تعجب پرسیدن برای خانواده، فرمود آره، کسی که برای کسب روزی حلال کار میکنه خدا ثواب صدقه را برای او میدهد. یک هم پیام بسیار عمیق سیاسی داشت و اوی بود که میخواست از این طریق در واقع نوع انسجام، بیزاری از ظلم، مبارزه با ستم و به نوعی به اصطلاح اون روحیه سیاسی جامعه را تقویت ببخشد در قالب دعا، بدون اینکه برخوردی و حاشیه برای پیروان امام سجاد علیه السلام داشته باشد. نوزکه د حضرت زین العابدین دعا او نیایش چې په سجادیه صحیفه باندې پیژندل کیږي د الهی معرف یوه لویه گنجینه شمیرل کیږي.
د صنعت او سوداګرۍ وزارت په تیرو لسو میاشتو کې د صادراتو له 15% ډیروالی خبر ورکوي. د دې وزارت چارواکي وایي په تیرو لسو میاشتو کې ګاونډیو او د سیمې هیوادونو ته د 1,800,000,000 ډالرو په ارزښت صادرات درلودلي. هممهاله د ملګرو ملتونو د مرستې رسونې برخې په افغانستان کې د سختې بېوزلۍ په اړه په اندېښنې سره ویلي، په روان زیږدیز کال کې 4,600,000,000 ډالرو ته بشر دوستان هم رسول لپاره اړتیا ده. په تیرو لسو میاشتو کې د افغانستان په صادراتو کې 15% ډیروالی. د ډبرو سکاره، جوار، پنبه، ممیز، تازه او وچې میوې د هیواد مهم صادراتي توکي ویل شوي دي. د سوداګرۍ او صنعت وزارت چارواکي وایي په دې موده کې یې د 1,800,000,000 ډالرو په ارزښت پاکستان، هند، ایران، چین، روسیې او د منځنۍ آسیا هیوادونو ته صادرات درلودلي دي، په داسې حال کې چې دا کچه په تیر حکومت کې یوازې 800,000,000 ډالر وه. صادرات ما در جریان سال جاری یعنی سال 1431 به ارزش 1,800,000,000 ډالر میرسد که نسبت به سال گذشته افزایش چشمگیری داشته است و نظر به حمایت سکتور خصوصی و آوردن سهولت ها در بخش تجارت به تجار ما و همچنان حمایت همه جانبه وزارت صنعت و تجارت و صنایع در داخل کشور باعث شد تا ما بتوانیم دستاورد خوبی نظر به سال گذشته داشته باشیم. د ډبرو سکاره به هر ته د هیواد مهم صادراتي توکی و چې د مالیې وزارت په خبره د روان میلادي کال په لومړیو لسو میاشتو کې یې بهر هیوادونو له هغې ډلې پاکستان ته 2,000,000 ټنه د ډبرو سکاره صادر کړي دي. مالیې وزارت هم ویلي چې د 1401 مالي کال په 11 میاشتو کې یې له ګمرکونو 100,000,000 افغانۍ عواید راټول کړي دي. د صادراتو او عوایدو له ډیریدو سره هممهاله مرستندویه بنسټونه او هیوادوالو د کورنیو ناوړه وضعیت په اړه اندېښنه څرګندوي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږۍ دفتر ویلي چې افغانستان په روان میلادي کال کې 4,600,000,000 ډالرو بشررسانه مرستو ته اړتیا لري. وضعیت اقتصادي خیلی رقتبار است، مردم رنج میبرد، بیکاری است، دربدری است و حتی مردم رو به فرار است. سند موثری دارم ولی دو سال میشه بیکار هستم و این در حالی است که امارت اسلامی هر شب به طریق رسانه ها میگه که باید کادرها دوباره به کشور بر بگردن، به کشور که بر بگردن چی کنن؟ لبلور اقتصاد وزارت په هیواد کې د بیوزلۍ شتون مني. د یاد وزارت ویاند وایي چې له دې ستونزې سره د مبارزې او د هیواد اقتصادي غوړېدنې لپاره یې برنامې تر لاس لاندې نیولې دي. وزارت اقتصاد به منظور کاهش تدریجی میزان فقر با در نظر داشت وضعیت موجود تمرکز روی ثبات بخشی دوباره و رشد تولید ناخالص داخلی سرمایه گذاری های باثبات در بخش زیربنایی و اتصال منطقوی اولویت دادن به سکتور زراعت، صنعت و معادن منحیث محرکین اصلی برای کاریابی و تولید تشویق سرمایه گذاری های داخلی و خارجی با استفاده از ابزار قانونی و مشوق های مالیاتی را در اولویت کاری خویش دارد. له دې سره یو شمېر اقتصادي کاروان ټینګار کوي چې په هیواد کې د بېوزلۍ او وزګارتیا کمښت لپاره باید له کورنیو تولیداتو او صنعتکارانو ملاتړ وشي او په هیواد کې د لویو اقتصادي پروژو کار پیل شي. باید بودیجې انکشافي هم عاجل در نظر گرفته شوه تا بریم به طرف تطبیق پروژه ها و مردم روی کار شون. وقتی که مردم روی کار شد از طرف حکومت حمایت میشه و تغذیه تزریق بودیجې انکشافی میتونه که یک مدت یارا از فقر بچ بکنه. بیوزلی او وزګارتیا د هیوادوالو له جدي ستونزو څخه شمېرل کېږي چې هره ورځ زرګونه کسان د اقتصادي ستونزو له امله په قاچاقي توګه هیواد پرېږدي. اوس هم څو لنډ خبرونه. د تورخم لرې له پرانیستل کېدو سره 800 باروړونکي موټر چې د افغان سوداګرو اړوند وو له کرښې راوښتي دي. پاکستانی رسنیو ویلي دا 800 موټر له څو ورځو راهیسې د تورخم لارې د پرانیستلو په تمه کرښې ته نږدې ولاړ وو چې له شپږو ورځو تمې وروسته د دوشنبې په ورځ ورته د تګ اجازه ورکړل شوه. د افغانستان په چارو کې د ایران ولسمشر اقتصادي سلاحکار وایي له افغانستان سره یې د نفتي توکو ترانزیت په برخه کې اجازه لیک د دوو نورو میاشتو لپاره غځولی دی. محمد مهدي جوانمرد ویلي دغه اجازه لیک یې د افغانستان له لورې له پرله پسې غوښتنو وروسته چې تیل به دغه هیواد ته د قوانینو په مراتبولو سره لیږل کېږي غځولی دی. د نفتي توکو دغه مجوز په داسې حال کې غځول کېږي چې چارواکو د تیرو څو میاشتو په لړ کې ډیری بې کیفیته تیل د هرات او نیمروز ولایتونو له لارې بیرته ایران ته لیږلي دي.
او د انجونو پر زګرو د بندیزونو دوام ته پیغبرګون کې د خصوصي پنتونو ټولنې ویلي د دې وضعیت په دوام سره به 15 دیش خصوصي پنتونونه او د لوړو زګرو موسسې وتړل شي. د خصوصي پنتونو ټولنې په خبره په لومړي ګام کې به هغه خصوصي پنتونونه چې ډېری زګرالان یې انجونې وي وتړل شي. یا د ټولنې زیاتوي د پخواني حکومت له څخه وړاندې شاوخوا 200 زره محصلینو په خصوصي پنتونو کې زګرې کولې چې له دې شمېر څخه یې 11 انجونې وي. دا په داسې حال کې دی چې په اوسنیو شرایطو کې پوهنتونونه د نجونو پر مخ تړل شوي او له شپږم ټولګي پورته نجونو ته ښوونځیو ته د تګ اجازه نه ده ورکړل شوې. ټولګټ وزارت د کابل کندهار لویې لارې بیا رغونې له هڅو خبر ورکړی. دغه وزارت وایي د کابل کندهار لویې لار به د قانونو د قرارداد په بدل کې د کورنیو ساختماني شرکتونو لخوا بیا ورغول شي. دغه لویه لاره د هیواد له مهمو لارو څخه شمیرل کیږي چې د هیواد ډیری ولایتونو سره نښلوي. هغه مسافرین چې په دې لویه لاره تګ راتګ کوي د لارې خرابتیا له امله شکایت لري. د کابل کندهار لوی لار د هیواد له هغو مهمو لوی لارو څخه شمیرل کیږي چې ډیری ولایتونه سره نښلوي. دغه لوی لار شاوخوا شل کاله وړاندې د 130 میلیونه ډالرو په ارزښت په پاخه او اساسي ډول جوړه شوه، خو د سړک غاړې ماین چاودنو د لوړ ولتاژ موټرونو تګ راتګ او له دې لویې لارې څخه ناسمه ساتنه هغه لاملونه دي چې د دې لویې لارې ورانېدو لامل شوي دي. هغه موټر چلوونکي چې په دې لویې لار تګ راتګ کوي د دې لارې پر خرابېدو نیوکه کوي، وایي موږ په دې لویې لار له سختو ستونزو سره مخ یو. لار چې خراب ده د ډریوران چې د هر موټر چې ولاړ سي وراسي 10,000 25,000 40,000 وارس کي. دا مسافر چې اوس موږ ته کله د سړک دی جوړ کړي سرسامې کې سنبالې کړي، نو به مسافر نه خوشحاله یم، د ملت نه خوشحاله یم، د خلک دوای ورته کوي. همې ما خوده کې بلد هستیم، جنپا به ما معلوم است، استاد میکنیم، خیر کم استادتر میریم. مردم بسیار نابلد است، بسیار سختی است. ویل کیږي چې پر دې لویې لارې 50-60 سلنه صادرات او واردات ترسره کیږي چې دې ته په کتو په کال کې د 6 میلیارد ډالرو صادرات او 1 میلیارد ډالرو په ارزښت واردات ترسره کیږي. ما سالانه چیزی نزدیک به 6 میلیارد ډالر واردات داریم و بیشتر از 1 میلیارد ډالر صادرات ما هسته که اینمی از اینمی مسیر در واقع کابل قندهار بیشترش شاید تا 50-60% از این مسیر صورت میگیره. لدی عمل چې ګواکې د غلوی لار د ځانګړي اقتصادي اهمیت څخه برخمنه ده، ټولګټ وزارت یې د بیا رغولو څخه خبر ورکي. بلخوا بیا د دې لویې لارې مسافرین او موټر چلوونکي له دې خبر څخه هرکلی کوي. کچیر سړک جوړ سي مسافر به ډیر پر وخت رسیږي، ډیر په استراحت پر رسیږي، زموږ موټران به عوارض نه کوي. د هر موټر چې د کابل سکندر ته ولاړ سي بیرته واپس راوګرځي 15,000-15,000 افغانۍ په دې موټر کې پرې وای و پرې راوارض کوي. مطلب ټیر بټې شی اوسپنې ماتې دغه د مخ یوه هنداره په $200 تاسې یقین وکړئ د یوه پیره مو راچول د په دغه اوله پیره په جمع کې وسي پسې میده سي. که چیرې امارات اسلامي او مشران دا زموږ راواړي او په دغه سړک باندې کار شروع کړي او دا سړک خدای پاک جوړ کړي، دا به مسافرینو، تجارانو او موټردارانو ته په ډېر مفید تمام سي. له بل پلوه ټولګټ وزارت ویلي د کابل کندهار لویې لارې اهمیت ته په کتو د دې لارې بیا رغولو چارې به له 50 ځایونو څخه پیل کړي تر څو ژر تر ژره د دې لویې لارې چارې بشپړې شي. د خبرونو په دوام، د ایران اټومي فعالیتونو په هکله نوې څرګندونې. د امریکا مرکزي اطلاعاتو سازمان رئیس ویلي تهران لا تر اوسه د اټومي وسلو بیا تولید لپاره پریکړه نه ده کړې. او د اوکراین جګړې په اړه له اجماع پرته د شل ډلې د ناستې پای ته رسېدل. د شل ډلې مالي وزیران د اوکراین جګړې غندلو په اړه د ګډې وینا پاڼې په صادرولو کې پاتې راغلي. د ویلي له چین پرته د شل ډلې له وینا پاڼې سره ټولو هوکړه درلوده. دا خبرې په مادو کې له بدلون پرته بې ګټې وې.
لروسی د چین د ملاتړ لمخې د شل ډلې مالی وزیران د اوکراین جګړې د غندلو په تړاو د وینا پاڼې په صادرولو کې پاتې راغلل. د چین مالی وزیر ویلي چې د دې ډلې دنده اقتصادي ستونزو ته رسېدنه ده، نه سیاسي ستونزو ته. دا دریز د لویدیځوالو له غبرګون سره مخ شوی او د آلمان مالی وزارت د چین پر دریز خواشینی ښودلې. بل لور ته له اوکراین سره د درنو وسلو د مرستې په لړ کې د دې هېواد پوځ ته یو شمېر پرمختللي لیوار دوه ټانکونه سپارل شوي دي. د اوکراین له پوځ سره د لئوپارد دوه ټانکونو د مرستې پیل له دې سره ټاکل شوی تر نږدې راتلونکي له اوکراینی پوځ سره د ابرامز په نامه د پرمختللو امریکایي ټانکونو مرسته هم وشي. دا مرستې په راتلونکي کال کې د جګړې د ډیرښت ښکارندوی کوي. له پوځي نښتو سره د روسیې او اوکراین ترمنځ ډیپلوماتیکې شخړې هم روانې دي. په ځانګړې توګه په سترو خبري غونډو کې، لکه دلته په بنګلور کې د شل ډلې د مالیې وزیرانو په ناسته کې، لویدیځوالو غوښتل د اوکراین په ملاتړ د روسیې پر وړاندې یوه وینا پاڼه خپره کړي، خو د چین له لورې یې مخنیوی شوی او دا غونډه له وینا پاڼې پرته پای ته رسېدلې ده. د ویلی له چین پرته د شل ډلې له وینا پاڼې سره ټولو هوکړه درلوده. دا خبرې په مادو کې له بدلون پرته بې ګټې وې. د چین استازی په دې اند و چې دا غونډه د اقتصادي ستونزو د هوارۍ لپاره په لاره اچول شوې، نه د سیاسي موخو لپاره. چینایي پلاوی د فرانسې خبري آژانس ته ویلي دوی د وینا پاڼې د څرنګوالي د بدلون غوښتونکي دي او له دې وینا پاڼې د جګړې کلمې د لرې کولو پلویان دي. د ویلي چین او روسیې دواړو هیوادونو یو دریځ خپل کړ چې د شل ډلې د مالیې وزیرانو او مرکزي بانکونو رئیسانو دنده اقتصادي او مالیې ستونزو ته رسېدنه ده، نه د نړۍ ژیوپولیتیکي مسایلو ته د ورتګ. دا مسله د لویدیځوالو له غبرګون سره مخ شوې او له دې امله چې د روسیې پر وړاندې د وینا پاڼې په خپرولو کې پاتې راغلل ناخوښ دي. د ویلي دا یوه جګړه ده چې یو لامل او علت لري چې هغه روسیه او پوتین دي. هندیانو هم په دې ناسته کې د روسیې پر وړاندې د ګام پورته کولو ملاتړی نه وو او تر ډیره یې د اوکراین د جګړې له مسلې ځان څنډې ته کړی وو. نوی ډهلي چې د روسیې د نفتو ستر صادرونکی دی او له مسکو سره ستر پوځي تړون لیکونه نه لري، تل یې د دې جګړې له غندلو ډډه کړې ده. ترکیه د غیر معیاري ودانیو جوړولو په برخه کې د بېغوریو له امله 115 تنه قراردادیان نیولي. د دغو کسانو جرم د هغه غیر معیاري ودانیو جوړولو په نښه شوي چې په ترکیه کې د وروستي ځمکریک له امله نړېدلې. د دې کسانو په منځ کې یو شمېر سیمه ییز چارواکي هم شته. د اردوغان دولت دا مهال په دې هېواد کې د غیر معیاري ودانیو استاندارد په پام کې نه نیولو له امله سخت تر فشار لاندې دی. په ترکیه کې وروستی ځمکریک چې د ریکتر په کچه 8.8 درجه وو، تر اوسه د څه باندې 4,000 کسانو ژوند اخیستی او شاوخوا 1,300 ودانیو هم زیان لیدلی. د امریکا مرکزی اطلاعاتو سازمان رئیس اعلان کړی چې ایران د اټومي وسلو جوړولو په لټه کې نه دی. ویلیام برنز ویلي د دې ادارې معلومات ښیي چې تهران لا هم د اټومي وسلو تولید لپاره د خپلې برنامې پیلېدو په اړه پرېکړه نه ده کړې. خو برنز په دوام سره ویلي چې تر 40% د یورانیمو بډاینه د اندېښنې وړ ده. ایران بیا ویلي چې تر 40% د یورانیمو بډاینې په اړه راپورونه بې بنسټه دي. د ایران اټومي انرژۍ سازمان ټینګار کړی دی چې دې راپورونو تر شا سیاسي موخې نغښتي. د ګلونو خرڅلاو موسم سره سم د هرات ولایت ګل پلورونکي او پالونکي وایي د روان کال ژمی په موسم کې نیم تولیدات له منځه تللي. د هرات ولایت ګل پلورونکي وایي په هرات ولایت کې د ګلانو پلور کچه راټیټه شوې او اندېښنه لري چې په دې ولایت کې د ګلونو پلور کلتور له منځه ولاړ نه شي. هرات د اقلیم له مخې دا مهال د پسرلی هوا خپله کړې. په دې ولایت کې ګل پلورنه او ګل پلورونکو کار هم په دې ورځو کې خورا پراخ شوی دی. سږ کال د تیرو کلونو پر خلاف سړې هوا ډیری ګلونو تولید له منځه وړی.
ټول ګامول واسله فاست او ګول فروشي او فاست نو ول شوندانه د بل اخر یعنی امي بم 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 بازن اخر اور دغه سولو مو امي سولو روزي 20000 15000 20000 سوینو میکنیم ول ان شاء الله تعالی به 10000 هم نمرسه سولو ول اخ زمستون امسال بعد ما خیلی سخت گذشت تمام امي گلخونه که هست خیلی خیلی یعنی حدودن بگم 50% خساره ودیدم د ګلانو پالنه او ګل پلورنه په هرات کې له پخوانیو دودونو څخه شمل کیږي همدارز ویل کیږي چې هرات دی ورته لري چې په افغانستان کې د ګلانو روزنې په برخه کې قانون وګڼل شي ما دغه خود ما آموزش از ان کلونا ما کې بوده کار ما همي کاره اول نوال بوده بعد ګوله همي طریقې نور هم کار دست خود مونه زه تمام ګلخونه کې ویني نو پرورش به می هرات شده ګلا خارجي نه ګلا خارجي که اگر بیای ما تکتور که بیاریم تنها به خاطر نسلگیری میاریم اونا ما یک سال دو سال روی اینا کار میکنیم که تا طبیعت از اینا به اینجا برابر میشه په گلخانو کې د ګلانو څخه ساتنه د هراتیانو لپاره په یو ډول دود بدله شوې ده همداشان د هرات اوسیدونکو په دې ولایت کې د ګل پلور لپاره عمومي مرکز جوړېدو غوښتنه کوي باید هرات سرسبز باشه نوالچانی گل اینا خره به محیط زیست خره فایده داره خود به انسان خره فایده داره فادی ورستی ورزو کې د هرات ولایت اوسیدونکو د نور ولایتونو په پرتله په سلی را رسیدو ته خورا چمتووالی نیسی که څه هم اقتصادي ستونزې ډېرې شوي خو بیا هم هیوادوال راتلونکي غوره پسرلی ته په تمه دي د اټکل مخې د هیواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات کابل شین دولس یغ بامیان نیماور سلور منفیاته جلال آباد نیماور سلیریست یولس غزنی نیماور یولس سفر قندهار نیماور سلیریست لس کندوز شین اتلس و لهکرگاه نیماور سلیریست یولس مزار شریف شین اتلس و نیلی نیماور اته یو هرات نیماور نونس سلور اسلام آباد نیماور شپږ ویس پنځه لس تهران شین شپاړه شپږ دوبی نیماور یو دیرش دوه ویس دهلی شین دیرش اوولس مکه شین پنځه دیرش یوویشت په پای کې د څو مهمو خبرونو سرټکی یو ځل بیا په تیرو لسو میاشتو کې د هیواد په صادراتو کې 50% ډیروالی د سوداګرۍ او صنعت وزارت ویلي د لومړي ځل لپاره د وارداتو په پرتله صادرات ډیر شوي دي صادرات ما در ګران سال جاری یعنی سال 1401 به ارزش 1,800,000,000 میرسد که نسبت به سال گذشته افزایش چشمگیری داشته په هیواد کې د خصوصي پوهنتونونو سقوط په اړه د خبرداریو دوام د خصوصي پانتونونو ټولنوي کچېری بندیزونه لری نشي شونې ده پراتلونکو پسرلی کې 15 دیرش خصوصي پانتونونه وتړل شي او د اوکراین جګړې په اړه لایجما پراته د شل ډلې ناستې پای ته رسېدل د شل ډلې مالي وزیران د اوکراین جګړې د غندلو په اړه د ګډې وینا پاڼې په صادرولو کې پاتې راغلي د ویلی له چین پرته د شل ډلې له وینا پاڼې سره ټولو هوکړه درلوده دا خبرې په مادو کې له بدلون پرته بې ګټې وې درنو لیدونکو دا وتر دې مهاله څو مهم خبرونه له ملتیا څخه مننه پاتې شپه مو نیکمرغه